بیا د دویم دریم سلورم دا کلاویږي تر دې پورې چې د علیین مقام ته ورسی. د کافرانو ارواح برزی د اسمانونو دروازې نه کلاویږي. بیا دوم اسمان لاندې سجین دی هغه مقام ته چې ورسی د اوم ځمکې لاندې سجین دی علیین بره دی او سجین د اوم ځمکې لاندې دی چې هغه ځای ته ورسی. کله چې میت په قبر کې دفن کی نو د روح تعلق د جسم سره دا جوړاو شي بیا او دا خلک جنت کې نه داخلیږي تر دې پورې چې اوخ چې دی دا د ستنې په سوري کې نه دن نه شوی. گویا مطلب دا دی چې دا کافران جنت ته په هیڅ صورت کې نشي داخلی دی. اگر چې اوخ خو د ستنې په سوري کې نشي داخلی دی که نه مطلب دا دی چې کافران به جنت کې نه داخلیږي. ان الذين كذبوا باياتنا واستكبروا عنها پتاک سره هغه کسان چې تکذیب کړي د آیاتونو زمونږ او تکبر او کدا غینا لا تفتح لهم ابواب السماء نمشي کولاوي دې دې د پاره دروازې د اسمانونو ولا يدخلون الجنه او نه به داخليږي دې جنت ته حتى يرجى الجمل في سم الخياط ترس حد پوري چې داخل شي اوخ په پستنه ده بسوری دستنه کې وکذالک نجزی المجرمین هم دارنگ منگا بدل ورکو مجرمانو لا لهم جن لهم من جهنم مهاد دی دا پارا پا جهنم کې ٹکانوی و من فوقهم غواش او دا پاس اغسطل دا دی دا پاس اغسطن دا دی وور یعنی برستن دا وور وكذلك هم دارنگ نجزي الظالمين بدل ورکو منگا ظالمانو تا والذين آمنوا آغا کسان چی ایمان راوڑے دے وعملوا الصالحات وعملون کئی نیک بقدر الطاقت لا نکلف نفسا الا وسعها نمکلف کو منگا یو نفس لرا مگر داغد وسعت مطابق اولائک اصحاب الجنہ دغ خلق چی دا جنت والدی هم فیا خالدون دی با ہمیشہ پدغ جنت کیوی اولئک مبتدا اصحاب الجنت هم فیا خالدون پورا جملہ چمن ملاب ددی وشی نو دا خبر جوڑی بیا دا ټول جملہ خبریه جوڑ شی الذین د پارا خبر جوڑی او لا نکلف نفسا الا وسعها دا پمینس کی جملے معترضہ دا اولئک اصحاب الجنة هم فیها خالدون اولئک اصحاب الجنة دیکھ دا نکلف باب تفعیل نہ دے مصدر دے التکلیف یعنی دا سی سیز لازمول چی پاغی کے مشقت وی لا نکلف نہ لازم کو منگا دا سی سیز چی پاغی کے مشقت وی پیو نفس باندے مگر دا عقد و سعت مطابق اولائک اصحاب الجنت هم فیها خالدون دا جنت والا خلق دی دی با ہمیشہ پاغی کی وی ونزعنا ما في صدورهم من غل او اباس منگا اغا حسد لرا چی پزرنو دی کیوی من غل حسد تجری من تحتهم الانهار بئی گدا غین الان دی نهرونا من تحتهم الانهار
وقالوا اوائدي بطور شکریہ وی الحمد لله الذي طول سنا صفات دپار داغا اللہ دے الذي هدانا لهذا کم چې موږ له هدایت راکړو بإرسال الرسل لهذا اي بإرسال الرسل وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله او نو موږ چې هدایت مونږ دی وی لولا ان هدانا الله کچری نوی دا خبره چې هدایت راک مونږ له الله تعالی کدا خبره چری نوی لقد جاءت رسل ربنا بالحق پتا کی سر راغلی دی رسولان در رب زمونگا بالحق په حق سرا ونودو ان تلکم الجنة من جهة الله ونودو من جهة الله دیتا باواز وکړی شي د جهت د الله نه ان تلکم الجنة اورستموها دا چې دغه جنت چې دی اورستموها تاسو به وارثان جوړ کړی شي بما کنتم تعملون په سبب داغې چې تاسو عمل کړی دی ونادى اصحاب الجنه يواز بو کی اصحاب جنت اصحاب النار دی جهنم یانو تا ان قد وجدنا ما وعدنا دا چې مونږه په تحقیق سره مونږ دا اغه وعده ما وعدنا کما چې مونږ سره کړی شو وا جمل وغیرہ کی دی چې دا ان تفسیریه دی دا سی ان پینځه ځای راغلی دی ما وعدنا ربنا حقا کما وعده مونږ سره زمونږ رب کړی وا حقا ای کائنا اغه وعده پورا شوه فقد وجدتم ما وعد ربكم حقا فهل وجدتم آیا پس تاسو وجدتم اموند تاسو ما وعد ربكم کما وعده چې تاسو سره تاسو رب کړی وا حقا اغه تاسو رښتیا اموند قالوا نعم دی ورته وی چې آو فأذن مؤذن بينهم پس آواز بو کی او آواز کون کے پمینز دے کے اللعنة الله على الظالمين دا چه لعنت دا اللہ تعالی دے ای بعد عن الرحمت على الظالمين پا ظالمانو باندے الذين يصدون عن سبيل الله اغ کسان چه منکی دلار دا اللہ نا الذين يصدون عن سبيل الله اغه کسان چې من کوي د لارې د الله نه ويبغونها عوجا او تلاش کوي پاغي کې کوګواله وهم بالاخره كافرون او دې د اخرت انکار کوونکي دي وبينهما حجاب او په منځ د دې کې با پرده راشي وعلى الاعراف رجال په اعراف باندې با د دې په مینس کې به حجاب راشي وعلى الاعراف رجال او په دغه دیوال اعراف باندې بس کسان وي د جنت او د دوزخ مینس کې یو دیوال دی د هغې نوم اعراف دی دلتا کلن بسیماهم که دا کلن چه ده پا ده که تنوین عوض دا مضافیلے ده ای کل من اهل الجنت و اهل النار بسیماهم نشانو سر بده پی جنی اگر نشانی وداوی چه تبیض وجوه و تسود وجوه د جنتیانو مخونه به سپین وي او د جهنمیانو مخونه به تور وي دا سپین مخ والا به په راحت کې وي او دا تور مخ والا به په تکلیف کې وي اصحاب عراف بارک یو تفسیر خدا د حدیث کې راځي من استوت حسناته و سیئاته چې دا چا نیکه او بده برابر وي
دویم تفسیر دا دی چې اصحاب اعراف هغه شهدا بوي چې د الله په لاره کې شهیدان شوي، لیکن د والدینو نافرمانۍ د وجې نه سموده به هلته اوسیږي. سلورم قول دی اطفال المشرکین دی به هلته وي، د مشرکینو بچی چې کوم نابالغ وفات شوي نو به اصحاب اعراف وي. پنځم قول دا دی چې دا به اصحاب فطرت وي، یعنی د عیسی علیه السلام نبی علیه السلام په منځ کې چې کومه زمانه وه چې نبی پکې نه و راغلی، دغه زمانه د فطرت وه په دې کې چې کوم خلک و. شپږم تفسیر دا دی چې هلته به هغه خلک وي چې په چا قرضه وه دنیا کې او پردی قرض پردی حق یې نه و ورکړی. دا د ټولو تفسیرونو خلاصه وه. یو تفسیر دام پکې دی چې د پیریانو کې کوم مؤمنان تیر شوي نو دا به اصحاب اعراف وي. وهل اعراف رجال په اعراف باندې بس کسان وي عارفون کل مسیماهم، پیژني به هر یو لرا د ده بسیماهم د تندي په نښې سره. ونادوا اصحاب الجنت، آواز بوشی اصحاب جنت تان سلام علیکم، دا چې سلامتی یاد دی وی پتا سو باندې. لم یدخلوها وهم یطمعون، دی به داخل شوی نی خو دی به تما ساتی. و اذا صرفت ابصارهم تلقا، کله چې وګرځید دوی نظر تلقا اصحاب النار په طرف د اصحاب نار، قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين، نو دی بوئی چې رب زمونگا مگر زمونگا د دې قوم د ظالمانو سره. ونادى اصحاب الاعراف رجالا، آواز بو کی دا اعراف والا سکسانو تیعرفونهم بسیماهم، پی جنب دی لرا پتندو پا علامتونو دی سره. ما قبل سره ربط داده چې برم د صاحب اعراف جنت او دوزخ والو دا غی ذکر او مخکم د دغه سلسله کې الله فرمای چې دی به دا دوزخیانو پیژني. دوزخ والو ته چې وګوري نو به پیژني. نو قالو سبوی ورته، ما اغنا عنکم جمعکم، ما نافیه ده فائده در نکړه تاسو لاستاسو ډلو. وما كنتم تستكبرون، وكم چې تاسو به تکبر کولو عن الايمان، هؤلاء الذين قسمتم، د ضعفاء مؤمنان مبارکي ضعیف مؤمنان چې بو نو دی بسوي، هؤلاء الذين آیا داغ کسان دی قسمتم لا ينالهم الله برحمه، چې تاسو به قسمونه خوړل چې نه برسیږي دی تا نبر سیدی تا اللہ تعالی رحمت خپل، ودخل الجنت لا خوف علیکم، نو دی مومنانو تبوی لشی داخل شی جنت تا ان لا خوف علیکم، نبوی یرا پتا سباندی ولا انتم تحزنون، نب غم جنی. ونادا اصحاب النار، اصحاب الجنہ آواز بو کی دا اوروالا جنت والاو تا، ان افیضو علینا من المائی، دا چرا واچوی پا منگا بانیو با، او مما رزقكم الله، یا دا آغا رزقنا کم چه تاسو لاللہ در کرده ده. قالو ان الله حرمو ما علی الكافرین، دی بورتوی چه دا اللہ حرام کرده ده پا کافرانو بانده. کم کافران داغی تعریف کئی؟ الذین ای هم الذین داغ کسان چیوی اتخذو دینهم، جوڑ کرده دی دین خپل لرا لغوان و لعبا، توک مسخری دین پوری بے خندا کولا. وغرتهم الحیات الدنیا، او دوکا کیوا چول دیل را جوند دنیا، فلیوم ننساهم،
پس نن ورځ چې دی هیر کړل مونږ دی لرا کما نسو لقاء یومهم هذا لکه څنګه چې هیر کړو دی ای ترکو لقاء یومهم هذا ملاقات د دینن ورځی دین بظاهر خدا سمجھ کے راضی چې الله تعالی نه هم ير هیر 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 دل کیږي چې وینن مونږ هیر کړل دی لکه څنګه چې دی دی ورځی ملاقات هیر کړو او بل ځای کې ارشاد دی وما کان ربک نسیا ستارب نه ریدل نه کیږي د دې عام تفاسیرو کې جواب راځي چې دلته د ننساهم معنا دا نترکوهم کما نسو ای کما ترکو نسیان د ترک په معنا کې دی چې بس نن ورځ پریښودل مونږ دی لره په اور کې لکه څنګه چې دی پریښود او ملاقات د دې نن ورځې کما نسو کې اوس دا ما لفظ ما چې دی نو دا کوم څه شی دی د دې باره کې ملا جلال ابو سعود وغیرہ ټول وایي چې دا ما مصدریه دی چې مصدریه شي نو معنا به دا وي کنسیانهم لقاء یومهم هذا مخکې وما کانو کې هم ما مصدریه دی او په لومړني ما باندې عطف دی معنا به داسې وي وکونهم بی آیاتنا یجحدون ولقد جئناهم بکتاب او خامخا په تحقیق سره ورکړی دی مونږ دی له کتاب راتک کړی دی وجئناهم بکتاب مونږ په دی باندې په کتاب سره د کتاب په آخر کې تنوین د تعظیم دی چې دا کتاب عظمتونو والے دی فصلناه بالاعتقادات والاحکام فصلناه بالاعتقادات والاحکام على علم هدى ورحمه هدایت و رحمت لقوم د پار داغ قوم یومنون چی ایمان راڑی هل ينظرون بعد هذا الكتاب هل ينظرون بعد بیان هذا الكتاب آیا دی انتظار نه کوي الا تاویله مگر د حکم د ده یوم یاتی تاویله په کوم ورځ چې راشي حکم د ده نو یقول الذین وای باغ کسان نسوه چا چیر کړی دلرا من قبل فی الدنیا مخکې د دینه یعنی په دنیا کې قد جاءت رسل ربنا بالحق فتاكيك سر راغلي رسولان رب زمنگا بالحق بخبر الحق فهل لنا من شفعاء پس آیا اشتمنگ دا پارا شفعاء فيشفعوا لنا چه غي زمنگا سفارشو کی او نرد یا منگا واپس کریشو فنعمل غیر الذي كنا نعمل پس منگا عملو کو علاوه دا غینا كنا نعمل کم عمل چه منگا کو قد خسروا انفسهم نو پتاکیک سرا خساره کې واچو دی خپل نفسونو لرا وزل عنهم ما كانوا يفترون او رکش دینا ما كانوا يفترون كما افتراج دی کولا ان ربكم الله الذي خلق السماوات والارض پتاکیک سرا ستا سورب چې دی الله الذي الله غزات خلق السماوات والارض في سته ايام پیدا کړی دی آسمانو ناوزم کې پشپګ ورځی کې ثم استوى على العرش نو ان ربكم الله الذي خلق السماوات والارض ما قبل سره رب دا د چې بر ذکرو چې کافران به وای چې زمونږ د پارا سوک سفارش شته چې کومه شریکان جوړ کړو لیکن سوک به وي وظل عنهم ما كانوا يفترون رک بشی دے دینا کما افترا چی بدی کولا مخی فرمائی چی اللہ دا توحید دلائل پیش کرو چی ٹول کارونا خوا اللہ کڑی دی سفارشی خو سنی دی کڑی
نه چا الہ نه چا خود ساخته معبود بلکې رب کړی دی. روح المعانی مظهری ابن کثیر ټولو کې شته چې د شپږو ورځو نه د شپږو ورځو وقفه مراد ده. حقیقتا ورځې مراد نه دي. دلته دا سوال پیدا کیږي چې الله تعالی خوی کن کن سرم یو کار کولیش نو د شپږو ورځو دې وقفې ته څه ضرورت و؟ د دې جواب ټولو تفسیرونو کې شته چې الله تعالی قادر خوده لیکن مخلوق ته الله تعالی دا بیان کړو چې هر کار تدریجن تدریجن دی. د مخلوق د سبق ورکولو د پاره الله داسې وکړو. اس خلق السماوات والارض فی ستت ایام اللہ وی پیدا کری دی آسمانو نازمکی پشپگ و رزی کی ثم استوا علی العرش بیا مستویشو پا عرش ماندی اس داد سور اعراف 54 نمبر آیت تے سلور 55 نمبر یو لسم اسی پارا سور یونس کے دریم آیت دو لسم سور ہود کی وم آیت نل لسم فرقان کی یو کم شپیتم آیت یوشتم سجدہ کی سلورم آیت شپگشتم سور قاف کے 38 نمبر آیت اوشتم حدید کی سلورم آیت دا وہ آیاتوں نے دی دیو آیاتون ندا معلومی کی چه اللہ اسمان او زمکا و ما بینهما دا پشپگ و رزی کی پیدا کری دی او دا سلی رشتے میں سی پارے دا حامیم السجدے پنہم آیت کی دا معلومی کی چه سیاق و سباق طول ملاو کے نو ملاوی دا سی معلومی کی چه اتو رزی کی پیدا کری دی نو بظاہر تعارض واقع شا علامہ ابو البرکات عبداللہ بن احمد النصفی اگر جواب کرے دے اگر وہی چی دا حامیم السجدی دا نہم آیت چی دے پا دے کے لفظ تتمہ مضاف محذوف دے لفظ تتمہ مضاف محذوف دے یعنی فی تتمت 4 ایام علامہ زجاجم دے تصریح کرے دا یعنی زمک آسمان او غرون وغیرہ دے تخلیق پسلور روزے کے ہوشو ترتیب اداو چی پا دور روزے کے اللہ زمک او پا دور کی غرون وغیرہ پیدا کرو تو لی سلور روزے شوی اب اللہ پا کدا سی ہوئے چی دا منگا پا دور روزی کی پیدا کری دی سلور روزی کی جبال و اقواتی پیدا کرو دا سی لکا محاوراتو کسو کوئی سیر تو من سوابی الہ صادق آباد فی یومن والکرات شی فی یومین صادق آباد تا یو رس کی ورسی دم و بیا کراچے تا پا دو رسی کی نغی مطلب دانی چی دا صادق آباد نا کراچے تا بیا دو رسی ہو لگی دی
سوابین یو ورځ کې صادق آباد ته ورسېدم او په دوه ورځې کې کراچۍ ته. نو مطلب دای چې ټوټل مې دوه ورځې لګېدلې دي. کاغ حساب کې بیا تی و جوړېږي. نو مطلب دا نه دی چې صادق آباد نه کراچۍ ته جدا دوه ورځې لګېدلې دي، بلکې ټول سفر په دوه ورځې کې شوی دی. دا الله چې د دوه ورځو ذکر کوي، بیا د سلورو کوي، ټوټل ته نه سلور مراد دي دې ځای. ثم استوى على العرش، بیا مستوی شو په عرش باندې. امام مالک رحمت الله علیه مقوله ده، ابن کثیر هم نقل کړی ده، تپوس شو چې حضرت د استوا نه مراد څه دی. نو یې فرمایل الایمان به واجب، چې څوک الله په عرش مستوی شو نو ایمان په دې خبره واجب دی. والکیفیت مجهوله، څنګه مستوی شو دغه کیفیت مجهول لے. والسوال عنه بدعت، او سوال د دینه چې دغه بدعت ته. وقولوا ما لا يليق بشانه، وقولوا ما يليق بشانه، او دا سوای چې څنګه لایق وي دغه شان سره. دې کې سوالونه مه کوئ، ایمان پر راړی یو څنګه مستوی شه، بس څنګه چې دغه شان سره مناسب وي. کیفیت مجهول لے. یغشی اللیل النهار، پټی شپه ورځې لرا. یطلبه حثیثا، چې دغه په دې پسې پیوست راځي په منډه باندې. پدې پسې پیوست راځي په منډه باندې. و شمس والقمر والنجوم، او نور اوس په مې استوري چې دي. مسخرات به امرې، مسخر کړي شوی دي په حکم داغ سره. ای مذللات به اذنه، الا له الخلق والامر، خبردار هغه د پاره پیدایش دی، یعنی خلق الاشیاء فی الدنیا. والامر، او حکمم داغ چلیگی. تبارک اللہ، برکت والد رب العالمین، رب د عالمین دے. ادعو ربکم تضرعا و خفیا، بلنور کی تاسو خپل رب لرا تضرعا ظاهرا و خفیا او پٹا. انہو لا يحب المعتدین، شان داد پتاکک سرا، انہو پتاکک سرا غچ دے. لا يحب نخوخی المعتدین، زیاتی کون کو لرا. ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها، فساد مکه وی پزمکه کی پس د اصلاح دا غینا. بالدعوه الى الله على سنه الرسول، یعنی دعوت الى الله او سنت رسول دی دا اصلاح شو، او تاسو بیا غروانه وین وی داس مکه وی. ودعوه خوفا وطمعا، بل نور کی غلرا خوفا ای خائفین من رد الدعاء، دا یرم ساتی چې دعا می قبول نشی گینی. و طمعا، او طامعین للقبول. نو الایمان بین الخوف والرجاء، ایمان دے یری دو امید پا میانس میانس کے دے. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، پتاکک سر رحمت دا اللہ چی دے قریب نزدی دے احسان کا ان کو تا. دلته یو نحوی اشکال شته، غدا چې د رحمت لفظ مؤنث دی او قریب مذکر دی. نو د ان اسم چې دی هغه مؤنث جوړیږي او خبرې مذکر جوړیږي. نو دې جوړښت ناراضي. جواب ادا دی چې د فعیل وزن مذکر او مؤنث دواړه راتلی شي. قریب د فعیل وزن دے، لکه امرأة جریح او رجل جریح. دویم ترکیب پکې دا دے چې دلته امر لفظ محذوف دے، یعنی ان رحمت الله امر قریب من المحسنین.
صاحب جمل دا جواب ورکړی دی. دریم ترکیبی سیوتی کړی دی، هغه وایي د رحمت لفظ مؤنث دی او لفظ الله مضاف الیه دی، او رحمت مضاف دی. نو د رحمت لفظ چې او تذکیر حاصل کړ د مضاف الیه نه، نو دا رحمتن دی، رحم رحم دی، رحم. نو قریب ځکه مذکر بیا راوستل شوی دی. درې واړو جواباتو کې اشکال باقی نه پاتې کیږي. وهو الذي يرسل الرياح، او الله غزاد ته چې چلی هواګانو لرا بشرم بینې دی رحمتی، چې دا زیر ورکوونکی وي د ځان نه پس د رحمت د الله. حتی اذا قلت صحابا، تر دې چې دغه هواګانې اوچتې کړي درنې وریاځې. اذا قلت چې اوچتې کی صحابا ثقالا، درنې وریاځې به په څه درنې وي؟ په اوبو سره درنې وي. ثقالا بالماء، دا وریاځې په اوبو سره درنې وي. خازن والوی چې صحابن د صحابتون جمع ده، او څنګه جمع ده؟ جمعیت دلیل یې څه دی؟ دلیل یې دا دی چې بل ځای کې راځي الصحاب الثقال. الصحاب موصوف دی او الثقال د دې صفت دی. نو صفت جمع دی، لہذا دام جمع دا. نو بیا دی بانے اشکال راضی چی دا سقنا ہو، بیا دلتا مفرد را گئے. تفسیر خازن جواب ورکڑے دے چی کما جمع دا مفرد ہم شکل بھی، اغه طرف ته د مفرد د مذکر صیغه تاول صحیح دی. د صحاب په وزن د کلام او د سلام دی. نو د هو ضمیر ورته تاول دا صحیح دی. البته جواب کې علامه الوسی او علامه انلسی اغی دواړه وای چې لفظ صحاب دا جنس دی، او په جنس کې د جمع او د مفرد دواړه معنی راځي. نو وی سقال ذکر اوستو چې په دې کې د جمعیت معنی وه، او ضمیر د مفرد ذکر اوستو چې په دې کې د مفرد معنی هم ده. نو دا د جنس په درجه کې دی. نو فرمائی سقناه لبلد میت، مونږ دا اوبه اسکو په یو شاړ پټی باندې. فانزلنا به الماء، پسرا راوغرو مونږ په دې سره اوبه. فاخرجنا به من کل الثمرات، راوباسو مونږ په دې سره کل انواع الثمرات، د هر نوع میوې. کذالک نخرج الموتى لعلکم تذکرون، دارنگ منگر او باسو مړو لرات پار دی چې تاسو نصیحت حاصل کی. والبلد الطیب، او کم از مکه چې پاکی زده. یخرج نباته را او باسی دا خپل میوه. باذن ربه، په حکم در رب خپل سره. والذی خبث، او هغه چې بیکار وی. لا یخرج الا نکدا، لا یخرج نباته نراو باسی، لا یخرج نباته نراو باسی غخپل میوی. الا نکدا، مگر بیکارا. ناقسم د دې معنی کیږي. شاه عبد القادر د نکمی معنی هم کوي، د قلیلم کوي. کذالک نصرف الایات لقوم یشکرون، دارنگ مونگا بار بار بیانو آیاتونه لقوم، د پار داغ قوم. یشکرون، چې غي شکریا ادا کوي.
لقد ارسلنا نوحا الى قومه خامخا پتا کی سرمنگ لے گلے نوح علیہ الصلات والسلام قوم داغتا نوح علیہ الصلات والسلام رب تما قبل سرسدے بر دو قسم مکو ذکرو یو بلد طیب یو بلد خبیث او باران چې کم راوریږي نو د دوو زمکو اثرات بیان کړه. مخکې فرمایي چې دغسې وحی الهی راولېږله، د دې وحی راتلو نه بعد دوه طبقې جوړې شوې، یو منون کی بل نہ منون کی. مخص واقعات پیش گئی د نوح علیہ السلام او داغ ملگری گویا داد بلد طیب پا مت کیو او داغ مجرم قوم چو داد بلد خبیث پا مت کیو. دغسې د هود علیہ السلام سو واقعات مخکې ذکر کئ، د نوح علیہ السلام نوم عبدالغفار، مفتاح السیادت او مصباح السیادت په دې کې دی چې د نوح علیہ الصلات والسلام ته به نوح ذکوي چې د قوم بدحاله باندې به نوح کوله، نو دا دغه لقب ځکه جوړ شو. نو لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله وي قوم زما وحدوا الله الله يوم ني ما لكم من اله غير نشته ستاسو دپاره بل اله غيره علاوه داغنا ما لكم من اله غيره د غيره ترکیب سره دا بدل دی د اله د محل نه، د من د وجنه اله مجرور دی، محل منصوب دی. انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، پتا کی سر از یریگم پتا سو باندې دلوی روز د عذاب نه. قال الملو من قومه وی سردارانو د قوم داغنا انا لنراک فی ضلال مبین، پتا کی سر مونگا خام خاوی نو تادر پخکار گمراهی کی. قال الملو، تفسیر سراج المنیر ابو سعود بیزاوی وغیرہ کی دی چې د ملؤ لفظي معنی ده پرکول. داسې جماعت چې ملؤ عیون الناس بإشهادهم وقلوبهم برعبهم، یعنی سرداران. قال یا قوم ليس بي ضلالة، وی قوم زما ز گمراهیم، ولكني رسول من رب العالمين، لیکن ز رسول یم د جانب د رب العالمین نه، رسول الیکم تاسو طرف تا. ابلغکم رسالات ربی، رسوم تاسو تا پیغامات درب خپل، و انصح لکم او خیر خایم ستاسو د پاره، نصیحت کوم تاسو تا، و اعلم من الله ما لا تعلمون او پویګم د جانب د الله نه پاغه چې تاسو نه پویګی. و تفسیرونه دی و اعلم من الله ما لا تعلمون، یعنی توحید پیجنم، رسالت پیجنم، عقیدہ قیامت پیجنم، حلال حرام پیجنم، تاسو نه پیجنی. اعلم دویم تفسیر دا دی
چبر ذکر اچ انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم یعنی دلو روز عذاب پی جنم تاسو نه پی جنی اب عجبتم ان جاکم ذکر من ربکم آیا تاسو تعجب کے پراتی ہے دی خبرنا ان جاکم ذکر من ربکم دا چراغ لے تاسو لا نصیحت جانب درب ستاسو نا علا رجل ان پدا سی او سڑی باندی منکم چستاسو نا دے لینذرکم دا پارے دی چی او یری تاسو درا من العذاب دا عذاب نا ولتتقو او دا پارے دی چی تاسو او یری گئی دا اللہ نا ولعلکم ترحمون او خائی گی چی تاسو مان رحم و کڑیشی فکذبوه پس دی تکذیب کف انجیناه پس منگ نجات ورکا غلرا والذین معاه واغ کسانو لرا دا غمل گریو فی الفلک پکشتے کے و اغرقنا الذین او منگ غرق لاغ کسانو لرا کذبو بی آیاتنا چاچی تکذیب کڑو دایاتونو زمنگا انہم کانو قوما عمین پتاکی سرا دی چو کانو قوما عمین عن الحق داڑاندو دا حقنا او دا ہدایتنا عمین عن الحق والہدا عمین عن الحق والہدا داڑاندو دا حق او دا ہدایت دوارونا وإلى عاد أخاهم وإلى عاد أخاهم هودا أو قوم عاد طرف تا رور دے هود علیہ السلام منگو لے گا رب دما قبل سراغ دا دے چول دا قوم نوح بیانو مخی دا قوم عاد بیان دے عاد بن عوس بن ارم بن سام بن نوح عاد بن عوس بن ارم بن سام بن نوح دا دی قوم دیار لس خاندانو نو دا عمان نا تر حضر موتا او یمن پوری دا دی کلیو زمکی سرسبزی وی پکی باغونو قرآن کریم کی دا حضرت ہود علیہ السلام ذکر وہ ظاہر آغلے دے یو دا سور عراف دے آیت کے راغلے دے دویم سور ہود کی 53 58 60 او 89 نمبر آیاتونو کی سورہ شعراء کے 124 نمبر آیت کے قوم عاد ذکر قرآن کے 9 سورتونو کی راغلے دے اعراف ہود مومنون شعراء حامیم السجدہ احقاف زاریات قمر حاقہ دا حضرت ہود شجرہ چوا یومنگا بیان کڑا دا عادغا دا ہود شجرہ چوا ہود بن عابر بن شالح بن ارفخشد بن سام بن نوح داخلك دا احقاف بعد دا علاقه جوانو ریتیل غرونوا او پا یمن کی عمان حضرموت پا مینس کی دا علاقه رازی سمندر تڑی رنیز دے دا خلق ورتا اشجر هم وی قومی دے قوم عاد دا دے که موادی چوا دے تا مغیث ویلے شو مغیث
صحیح ابن حبان کے دے حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے یو طویل روایت تے باقی کے انبیاء و مرسلین و تذکرہ دا پا انبیاء کے دے سلور و تعلق دا عرب و دا قومون و سرو حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت شعیب او اے ابو ذرستان نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا سلور انبیاء دا عرب انو دا ٹول نڑنبے عربی جب چویلے و دا ہود علیہ السلام ویلے و قال یا قومی نویوی قوم زما عبداللہ ما لکم من الہ غیر افلا تتقون آیا پس ولی تاسونی یری گئی قال الملو الذین کفروا من قومی سردارانو دا قوم داغوی انا لنراک فی صفات بتاکی سرخا مخابنو منگا تالرا پا جہالت کی و انا لنظنک من الكاذبین او خامخا پتاکی سرمنگا گمان کو پتاوانی دا کاذبینونا فی دعوت الرسالت یعنی رسالت پا دعوت کی تدرغ جنی قال یا قوم وردوی قوم ازما لیس بی جہ صفاحتن زجاہل نیم ولیکنی رسول من رب العالمین لیکن زر رسول یمد جانب رب العالمین ابلغکم رسالات ربی زر سوم تاسو تاحکام در رب خبلوان لکم ناسحن امین او دستاسو در پار خیر خائم امانت داریم او عجب تم آیا تعجب کے پراتی تاسو انجاکم ذکر من ربکم ان پدی خبر باندی چراغلے تاسو لا نصیحت جانب درب ستاسو نا علا رجلن پدا سی پواسطہ ددا سی او سڑی باندی بواسطہ تی رجلن منکم چی اغستاسو ندلی انزرکم دا پار دی چی اوی ری تاسو درہ وذکرو یاد کئی تاسو اذ جالکم خلفاء کلی چی جوڑ کڑی تاسو خلیفگان جان نشین من بعد قوم نوح پس دا قوم نوحنا وزادکم فی الخلق بسطا او زیاد اکڑل تاسو درا پا جسم کی بسطتن پا قوت سرا فذکرو آلاء اللہ پس یاد کئی تاسو انعامات دا اللہ تعالی لعلکم تفلحون خواہی کی چی تاسو کامیابی عمومی بفلاح الدائم دا ہمیشہ کامیابی نو قاموس تاج العروس ارشاد الساری وغیرہ کی دی چھے دا آلا مانا دا عظمت او دا آلا مانا دا نعمتونا نو نعمتونا دا اللہ تعالی یاد کی قالوا اجئتنا لنعبد الله نو دیوی آیا تارا تک کڑی دے منگتا دا پار دی چمنگ عبادتو کدو یو اللہ ونظر ما کانی عبدو آباؤنا او پریگ دو منگا دا چاچی عبادت کڑو زمنگا پلار نیکنو فاتنا بما تعیدونا پس راولتا پا منگا باندی بما تعیدونا کم وعدا چتا منگ سرکڑی دا عذاب ای بالعذاب اللذی تعیدونا باغ عذاب سرد کم چتا مون سر وعدہ کڑی دے ان کنتا من الصادقین کچری تدرشتنونا قال قد وقع علیکم من ربکم نوے وے پتا کی سر واقیشو پتا سوانی وقع علیکم من ربکم واقی بشی پتا سوانی جانب ادرب ستا سونا ای قبل القیامہ نزل قبل القیامہ مخید قیامت نمدر باندر ازی رجس عذاب و غضب او غضب الرجس العذاب صراح قاموس منتح العرب طولو کی دی جتا سبانی بدرب عذاب واقیشی طولو بیچ واقیش در باندی قد وقع علیکم واقیش پتا سبان عذاب واقیش وی خونو
دغه وخت خو واقع شوی نو چې ورته واقع شه در باندې. اصل کې دا ورته د تحقق وقوع په بنا باندې داسې ویلو. قد چې په ماضي داخل شي نو وقوع بیانوي، او دلته د تحقق وقوع چې دا وقوع متحقق شوه گویا داسې دی چې بس پتا عذاب راغی. اتجادلوننی فی اسماء، آیا تاسو ما سره جګړه کوئ په داسې نومونو کې؟ سمیتموها، چې تاسو په خپله باندې ایښی دي هغه. انتم واباؤکم، تاسو ستاسو پلار نیکه. ما نزل الله بها من سلطان، نه دی نازل کړی الله تعالی په دې باندې څه دلیل. موضع القرآن کلام په حاشیه باندې دي چې دې خلکو معبودان جوړ کړو، د یو نومو رازقه رزق ورکولو والا، د یو نومو ماطره باران ورولو والا، د یو نومو زواجه وې دې خلکو له ودونه کوي، د یو نومو والده وې دې اولاد ورکوي. دا نومونه خود ساختو، الله په دې سے دلیل نو نازل کړي. رزق اولاد باران وغیرہ ټول الله ورکوي. فانظر فانتظروا انی معکم من المنتظرین، تاسو من انتظار کوئ، زم تاسو سره دې انتظار کوونکو نیم. فانجیناہو، پس مونږ نجات ورک دلرا. والذین معه، هغه کسان لرکم چې د سره ملګریو. برحمت منا، پر رحمت سره د خپل جانبنا. وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا، او کټ کړه مونږه لکه دا کسانو چې تکذیب کړو د آیاتونو زمونږه. ما کانو مؤمنین، نو دی مؤمنان. و الى ثمود اخاهم صالحا، قوم ثمود تلیګل مونږه رور دی صالح علی السلام. ثمود او عاد دواړه د یو نیکه اولادو، دی د عربو په شمال مغرب کې اوسیدل، د لوی خار نومې حجر. وإلى ثمود أخاهم صالحا، دا د مدینې منورې نه تقریبا د دې علاقه چې ده نو 200 میل دی ورته، د دې علاقې ته چې ورسی نو کوهی تورم ښکاري هلته. نه خیبر په لاره کې راځي، مدینې نه 150 کیلومیټر کې خیبر دی، بیا هغې نه سه 1100 داسې دا جوړیږي دې علاقې ته. دغسې ټوپونه وهه چې دا تار را ښکته کړي، بیا پتن لګي سمودیانو نه. وإلى ثمود أخاهم صالحا، قرآن کریم کې د حضرت صالح علیہ السلام نوم اته ځای راغلی دی. دی په قوم سمود کې پیدا شو. د دې قوم ذکر په نهو سورتونو کې راغلی دی. سورہ اعراف کې، هود کې، حجر، نمل، قمر، حاقہ، شمس، معالم التنزیل کے حسین بن علی الفراء البغوی اغد نسب نامہ د ذکر کړی دا. اغب صالح بن عبید بن آصف بن ماشح بن عبید بن حادر بن ثمود وهب بن منبع، مشهور تابعی دی. هغه داسې ذکر کړی ده چې صالح بن عبید بن جابر بن ثمود، او امام بغوی والے چې ده نو دا نسب نامه راجحه ده. د ثمود نسب نامه ثمود بن عامر بن ارم بن سام بن نوح.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره وارتوي قوم زما اعبدوا الله عبادته كيد الله ما لكم من اله غيره نشتستا سودا بارا يوبل لا اله و داغنا قد جاءتكم بينه من ربكم خام خاب تاكيك سر راغلي تاسول راغلي تاسول رب بينه من ربكم دي جانب درب ستاسونا دي مطالبه کړي وا چې د توبه غر نه مونږ لره داسې اوښه راوباسه چې د لسو میاشتو حامله وي نو دغسې وشو ناقة الله لكم آية هذه ناقة الله لكم آية دا الله اوښه ده دا ستاسو دپاره نشاني ده علی رسالتي زما په رسالت باندې فرمایشي معجزه وکړه فذروها تاكل في ارض الله ریک دی دی لرا چې دا خوراک کوي په ځمکه د الله کې ولا تمسوها بسوء فضلا بقتلها دی له په بد نیت باندې ګوتې مه ورړئ فضلا بقتلها قتلول خو ډېره لویه خبره ده ویاخذکم عذاب الیم پس راو بنیسی تاسو لرا عذاب دردناک یعنی که دی اوخی تمسوه دو اوخی او د خلق دو بو تقسیم سورة القمر اتویشتم نمبر آیت کشته ال ترا روان دی بیاد دی تقسیم اغا ذکر چه دا بس و خوب اس کی او دا دا قوم خلق بس و خوب حاصلی وذکرو یاد کئی تاسو اذ جعلکم کلی چی جوڑ کړل تاسو لر خلفا من بعد عاد خلیفگان پس د عادیانونا و بواکم فی الارض او قرار در که تاسو لپزمکا که تتخیدون من سهولها چی جوڑوی تاسو پنر مزمکا که محلونا قصورا محلات و تنحتون الجبال بیوتا او تراشکوی تاسو غرون لر کورونا غرونو کم کورونا تراش کولا غ کورونا اشتے غ غرونو کی پا ارض القرآن کے سید سلیمان ندوی رحمت اللہ علیہ لکلی دی چه دی باز عمارتون اسم موجود دی او یقینا موجود دی غ غرونو کی چکم دی اشتا دا بے نک باندی دا دن سبا چی دا ڈائنمنٹ ہو یو سبل سے لگئی ورتا ہو پا غر کے وی فلان کی زی کے منگا ٹنل جوڑ کا فلان کی زی کے نو دا ټنل کلونه پیو لگی او هغه ماشین درې اړم یو ټنل جوړی دی په نو کو نو دا چل کو په کې به ځای جوړ کو الله طاقت ورکړو عادیان چې په لار روانو د کجوري داونه دا موږ چې څنګه روانو کابل را شو کو داسي دی به دا کجوري ونه دا چې راواغستو به وشته لکه تیلې چې وشته سلسل غزا به یو یو سړیو اتیا غزا سل غزا شپک شلې غزا دا کجوره مجوره ونی چی دا درنی اگدی اگدی ونی دا نختره دا بود دا سخ کاری دل لکه کبل چی چا کرلی اللہ تنی ور کردی وی فذکرو علا اللہ پس یاد کئی تاسو احسان دا اللہ ولا تعصو فی الارض مفسدین او مگر زی پزمکا کی فساد خون کی قال الملأ الذین استکبرو وی سردارانو الذين استكبروا كما جلوي قول من قومه ده قوم ده صالح عليه السلام نا للذين اغ كسانو تو استضعفوا چکه می کمزوری گنن لمن امن منهم دا خلقنا چا چی ایمان راوړو د دینه اتعلمون ان صالحا مرسل من رب ورتوی اتعلمون تصدقون اي تاسو تصدق کوي ان صالحا جبتا کی سره صالح عليه السلام چې د مرسل من رب دار علی گلی شوی جانب درب قبل نیلیکم تاسو تا قالو انا بما ارسل به مومنون دیوی جواب کیجی انا پتا کی سر منگا چیو بما ارسل به مومنون پا کم سر چی دیر علی گلی شوی دا منگا ایمان راڑون کیو بے نعم آو منگا ایمان راڑون کیو قال اللذین استکبرو عن الیمان وی آغا کسانو چاچلوی کول دی ایمان نا انا باللذی آمن تم بیهی متاک سره مونږ چیو پاغ سبان چې تاسو ایمان راوړې د پاغي کافرون مونږ انکار کوون کیو فاقرون ناقتا بس کټې کړه هغه اوخې لرا فاقرو
نه بدماشان غنڈگان ودلتا یوی سردار و مقیدار بن سالم یا قیدار بن سالم اغه حمله وکړه ولی ور لخپی کټ کړی کونچی ټول طرف ته نسبت زکه کړی دی چې په منصوبه کې ټول شریکو دولسمه کې بیا تفصیلی تذکره راځي چې دا دغه ځای یو ښځه وه د هغې ډېرې ګډې بیزی وې نو اوښې چې کله نمبر به د اوبو نو د هغې ګډو بیزو ته خو بیا اوبه نه میلاوېدې حالانکه یو ورځ به دې اوښې چې پی اوسکل دا اوبه به اوسکلې نو په بده ورځ به یې ټول ورځ پی ورکول یو ورځ به د قوم سار ورچا اوبه څکلې یو ورځ چې وه نو هغه به دې اوښې څکلې نو دغه ښځې ورته وې لوڼې ورته خپلې وخولې وې دې کې چې د کومه خوښه یې هغه به درکړم دا اوښه مړه کړه مقیدار ورته وې که دا لور دې راکړې نو صالح علیه السلام به م ورسره معاذ الله مړ کړو نو فعقرو دغه عقرو کې دا قوو چې دی ضمیر بارز متصل مرفوع نو دا دغه مقیدار بن سالم یا قیدار بن سالم او د ملګرو ته راجی دی وعتو او واپس شو عن امر ربهم عن قبول امر ربهم د قبلولو د امر د رب خپل نه وقالو یا صالح دی وی صالح علیه السلام استهزاء نیوی وقالو یا صالح ای استهزاء ایتنا بما تعیدنا راول پا منگا باندی اغ عذاب چی تا وعده کڑی وا علا عقر ناقتی چی تاوی چوخ چا کٹ کڑنو عذاب با پیرازین کنت من المرسلین ای من اللہ کچاری تا دا مرسلین نی دی جانب دا اللہ نا فاخذتهم الرجفتو بس را اونی سل دیل را زلزلی زلزلہ پی راغلا اصبحوا فی دارهم جاسمین شدی پا کور نخپلو کے نسکور پراتو اس دا 78 نمبر آیت تے دا سور عراف دولے سمسی پارا سور احود کے 67 نمبر آیت تبل طول و آیاتونو کې د عذاب تذکره د یو یو آیت درته ذکر کوم خو نوعیت په هر یو آیت کې بدل بدل دی نو یو آیت دا شو یو په سورې هود کې وش په تم نمبر 67 دریم آیت څوارلسمه سپاره سورې حجر کې 83 دی سلورم و اجتمع سور قمر کی 31 دے او یو کم درشم اسی پارا سور حاقہ کی 15 نمبر آیت سلیر اجتمع حامیم السجدہ کی 14 آیت او حامیم السجدہ کی 18 آیت یا و اجتمع پا سور زاریات کی 44 نمبر آیت کدی طول آیاتونو کی دی قوم سمود بانی راغل عذاب چی دیغی تذکرہ دا خدا عذاب نوعیت سو دا غړومبه آیت چې دی زکم سورې عراف والده پاغه کې د رجفی ذکر دی معنی د زلزله شدیده ورپسې کوم سلور آیاتونه دی هود او حجر او قمر او حاقی والا آیاتونه د دین صیحه د طاغیه ذکر دی پکې معنی دا صوت شدید طاغیہ سرکشی کولتے نا مراد دی یعنی دا سی آواز چی دا حد نا تجاوزو کی
ابن عباس رضی اللہ عنہم دا تاغیہ مانا سیحہ کئی دا سکری کا چھ دا حد نا تجاوزو کی بیا اور پسی دا حامیم السجدی دو آیاتونا او دا زاریات آیت چھ دے پدیخی کہ دا صاعقی ذکر دے مانے دا آسمان نرا غرزیدون کی بجلی ٹولو آیاتونوں کے بظاہر تعارض راغے جواب ادا دے چی جبریل علیہ السلام اول دا آسمان نچغ والا اول جبریل علیہ السلام دا آسمان نا چغو والا دا غیر وجہ نا زلزلہ پیدا شوا اغیر سر دا خلق ہلاک شو نو دا ہلاکت سبب رجفا او دا رجفی سبب صیحہ پس چرت سبب قریب او چرت سبب بعید ذکر شوے دے او دا سائقہ معنی پا لغت کی دا مطلق عذاب امراضی سائقہ معنی پا لغت کی دا مطلق عذاب امراضی ذکر بعضی آیاتونو کی دی تا سائقہ چونکہ دا عذاب دا حد نہ متجاوزو نو بدے وجہ پینزم آیت کے دیتا طاغیہ ہوئے لشو پس تعارض پاتے نشو روح المانی کے دا غصی ذکر دے تولا عنہم وقال یا قوم اذا مخواڑو دینا وی قوم زما لقد ابلغتكم رسالت ربی خام خواب تاکیق سرما در رسو تاسو تا رسالت در بخبل ونصحت لکم بکل خیر نوما تاسو تا نصیحتو کو دہر خکار ولیکن لا تحبون الناسحین لیکن تاسو نخوخوی نسیت کونکو لرا ولوطن اذ قال لقومه اولوط علیہ السلام چکلوی قوم خبلتاتا تون الفاحشتا آیا تاسرا تک کوی ففحشکار باندی ما سبقکم بیها من احد من العالمین چند سبقت کرستا سنا پدی سرا من احد یوکس دا عالمینونا ولوطن نسب دا ارسلنا دا وجنہ ندے دکا چی دا اذ قالا چی کم ظرف دے دا دا ارسلنا متعلق نشی جوڑے دے دکا چی معنی بوی چی منگا لوت علیہ السلام علی گو چی کلاغ خپل قوم تاوی مدین لازم رازی چی دے لے گلو نمخ کے دے رسول نو حالانکہ رسول خو قوم پسی چی سواخ لے گلو دے نمخ کم دے رسول لہذا دے منصوب جوڑ کے دے اذکر فعل معذوق دے وجنا ارسلنا بنی چی ارسلنا لوتن اذکر لوتن یاد کئی تاسو لوت علیہ السلام لا ارسلنا وائیو نو بیا خو معلوم بدائی جنے مخ کی پیغمبر نو دے وقت کی پیغمبر شو اذ قال لقومی کل جوئے قوم خبلتا اتاتون الفاحشت ما سبقکم بیا من احد من العالمین انکم لتاتون الرجال پتا کی سرطا سخا مخارا تک کوئی سڑوتا شہوتا من دون النساء پشاوت سرا علاوہ دخزونا
بلن تم قوم مسرفون بلکہ تاسو قوم اسراف کون کی. وما کان جواب قومه الا ان قالوا نو جواب دو قوم داغ مگر دا چی غیوی اخرجوهم من قریتکم وباسی دیلرا دخپل کلینا اخرجوهم من قریتکم وما کان جواب قومه الا ان قالوا اخرجوهم من قریتکم انهم اناس یتطهرون فتاکیک سر دا خلق دیر پاک دامن دی یعنی یبالغون فی الطہارا مبالغہ کئی پا طہارت کی دل توقو ریتا سو دا آیت دا سور اعراف تی نمبر آیت تی ورپسی پنلسم سپارہ کی 56 نمبر آیت تشپک پنزوسم 56 شپک پنزوسم نڑنبنی دو آیاتونو نا یعنی دا سور عراف او دا سور نمل دی آیاتون ندا معلومی گی لوت علیہ السلام کل قوم تا نصیحتو کو نو داغی جواب داو چی دے دکلی نو باسی بلس مطالبے نو زکا چی نفی و استثناء سر کلام کل مفید حصر وی نو جواب قوم منحصر دے پا آل لوت دا کلی نیستو کی جواب قوم منحصر دے دا آل لوت دا کلی نیستو کی او بل آیت دے سورہ عنکبوت شلم سی پارا یو کم دیرشم 29 نمبر آیت 29 بدی کی دی کہ چریتر رشتونے نمونگ بانے عذاب مسلط کا بدواڑوں کے بظاہر تعارض شو دی دیر جوابوں نے دیکھو آسان غنے جواب ہو رہی یو جواب خدا دے جدا پہ اختلاف اشخاص مانے محمول لے دواڑو جوابونو کې دا دواړه خبرې چې دی په درې قسمه آیاتونو کې نو دا یو جواب د قوم عمراو سردارانو ورکړو چې ایتنا بعذاب الله دا جواب دی سردارانو ورکړو مشرانو دا دی مشرانو ورکړو او دویم جواب عوام الناسو چی اخرجوهم من قریتکم مشرانو وی عذاب را ولا عوامو وی بس وی باسی جزان تی بیغمو او یاد دینا برعکس چی مشرانو وی باسی قوم وی عذاب دی را ولی روح المانی کی دا جواب دی دویم جواب دا دی چی دا پہ اختلاف زمان بانی محمول لی یعنی خپل مشوری دوران کې اخرجوهم بیوی چې مشوره و چالو و په دغه زمانه کې بیوی وی باسی او چې حضرت لوط علیہ السلام د نصیحت وخت براغه بیا به جواب و چې ایتنا بعذاب الله دا جواب روح المانی کړی دی فانجیناه و آلہو پس منگا دلن نجات ورکاو دا آل لر علم راتاو مگر خزد چوا غیلم ورنکو کانت من الغابرین واغد رستو پاتی کی دن کنا وامطرنا علیہم مطرا ولیگ منگا پدی باندے باران لوط علیہ السلام قوم باندے سلور قسم عذاب راغلے دے یو راغلے فطمسنا اعینہم وہ اشتمہ سی پارا کے دے ذکر دے
دویم راغل او امطرنا علیہم مطرا اغه دې ځای کې دا موجود دی. دریم دې جعلنا عالیها سافلها مخکې دوله سمه کې را روان دی. او سلورم د صحیح لفظ راغلی دی اغه سوره حجر کې دی سوار لسمه کې. فانظر کیف کان عاقبت المجرمین وګرا چې ته څنګه و انجام د مجرمانو. و الی مدین اخاهم شعیبا قوم مدین ته مونږ د ایرور شعیب علیہ السلام اولیګلو. ما قبل سره ربط دا دی چې ما قبل کې بیان د واقعات د رسولو دلته هم د رسولانو واقعات دي. چې د صالح علیہ السلام ذکر تیر شو اوس د شعیب علیہ السلام ذکر دی. حضرت شعیب علیہ السلام چې و نو دا د ابراهیم علیہ السلام یو زوی او مدین دا هغه په اولاد کې دی راغلی دی. د لوط علیہ السلام هم رشتہ دار او د مدین په نوم د ده دا خارم آباد او د ابراهیم علیه السلام د زوی په نوم دا قوم هم په هغې مشهور و. د اردن مشرقي جارډن ورته نن سبا وی مشرقي بندرګاه معان ورته وی. دا خار هلته اوس هم شته. دغه مدین خار هلته موجود دی. د هغې په نوم په دې سواد کې مې یو کلي له نوم بیا مدین ایښی دی. د مدین ډېره لویه منډی وه او څلورو اطرافو کې لوی لوی ځنګلات وو. په دې وجه اهل مدین ته اصحاب ایکه ځنګل والا هم ویلی شي. او د دوی دا پیغمبر چې و شعیب علیه السلام دا خطیب الانبیا و. انبیاو کې لوی خطیب و دی. ویلا مدین اخاهم شعیبا قال یا قوم اعبدوا الله و قوم زما یوم نی الله لرما لکم من الہ غیره قد جاتکم بینه فتاکیک سر راغلی تاسو له بینه واضح دلیل معجزه د رسالت من ربکم د جانب د رب ستاسونه. فاوفو الکیل والمیزان پورا کئ تاسو کیل لرا او وزن لرا دی بناب تول کی زیاته کو. ولا تبخسوا الناس اشیاءهم مکموی د خلقنا سیزونه دی. ولا تفسدوا فی الارض فساد مکوی پزمک کی بعد اصلاحها پس د اصلاح داغینا یعنی اصلاح ظاهری او باطنی نه. ذالکم خیر لکم ان کنتم مؤمنین دا بهتر د ستاسو د پاره که چری ایمان راړون کی. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون مکینه تاسو په هر لار باندې توعدون وتصدون تخوفون الناس توعدون تخوفون الناس خلق یې روي تاسو. دا توعدون او د دې معطوف چې د تصدون دا دواړه حالیت په بنا باندې منسوب دي. یعنی مه په لارو کې نه تاسو په دې حال کې چې تاسو خلق یره ان کی او دا الله د لارې نه منع کوونکی او په دې کې کوګواله تلاش کوونکی وتصدون عن سبیل الله منع کوي د لارې د الله نه خلق لره منع من به چا چې ایمان راوړي پاغ وتبغونها عوجا او تلاش کوي تاسو په دې کې کوګواله. واذکروا اذ کنتم قلیلا فکثرکم یاد کئ کله چې تاسو لږ وئ پس الله زیات کړل تاسو در بل عدد په اعتبار د تعداد سره. یعنی تاسو د شکریې په طور هغه وخت یاد کئ دا اذ مفعول به دی ظرف نه دی. تاسو د شکریې په طور هغه وخت یاد کئ چې کله ستاسو تعداد ډیر کم و الله زیات کړی. یو روایت کې داسې راغلی دی چې د مدین بن ابراهیم چې و د لوط علیه السلام لور سره واده کړو
داغی نبی اولاد پیدا شو مدین ابراہیم علیہ السلام دا زوی چونو دلوت علیہ السلام لور سره وعده کړو چونکی دا یو زمانہ کې تیر شوی دی. الله په برکت واچو او دا ډیر زیات کړل قوم تینا جوړ شو. وانظروا کیف کان عاقبۃ المفسدین نظر کوي چې څنګه انجام د مفسدینو. وإن كانت طائفة منكم كچروي او دلستا سنا منو چی ایمان راوړی بالذي ارسلت به باغ باندې کم باندې چې زر علی گلی شی ما توحید باندې هو التوحید وطائفة لم يؤمنوا او یو دلا چې ایمان نی راوړی نو فصبروا حتى يحكم الله بيننا پس صبر کوي تر سه حد پورې چې فیصلو کې الله په منځو مونږه کې وهو خير الحاكمين او غبه ترين فیصله کوونکې دې. قال الملأ الذين استكبروا من قومه وي سردارانو الذين استكبروا عن الايمان اغا چلوي کول د ایمان نه من قومه د قوم داغنا د قوم د شعيب عليه السلام نه لنخرجنك يا شعيب خام خوب باسو منگا تال رئے شعيب عليه السلام والذين آمنوا اغا کسان لرچ ایمان راوڑے دماغ کتاسرا من قريتنا دخبل کلینا او لتعودن في ملتنا او لتعودن في ملتنا یا بت واپس عود کی ملت زمنگتا ای دیننا دین زمنگتا. تفسیر کبیر خازن بیزاوی روح المانی مظہری وغیرہ ٹول تفسیروں کی دی چی دین خدا ثابتی کی چی شعیب علیہ السلام اول دی پا ملت کیو دکھا چی لتعودن راغلے دی بیا تی نووتو نو خلق ورته وی چې تراشه زمونږ ملت تا بیا به موږ پریدو کې نه پریږو. د دې درې آسان جوابونه دي. یو دا چې دا لفظ تغلیبا ویل شوی دی شعیب علیہ السلام په دای کې نو باقی ملګری چې کوم ایمان راړو هغه مخکې دې قوم کې مدا دے ٹولو تا خطاب دے. دویم تفسیر دا دے چی دے معنی دا لیسیرن یعنی تاسو راشی زمان ملت تا نعاد پا معنی دا سارا کی راغلے دے عادا یعنی تاسو زمان ملت تا راشی نو منگا بپریگ دو. دریم تفسیر دا دے چې سو پوری دی تبلیغ نو شروع کرے نو خلقو بھی گنی دی زمنگ دی چې کله تبلیغی شروع کنو بیائی وی او دا خو زمنگ جدا دی نو دا دعود لفظ د خپل زعم پا اعتبار سر ویلے و حقیقت نو. قال وی اولو کننا اتجعلوننا فی ملتکم اولو کننا کارهین تاسو موږ خپل ملت تاړو اگر چې موږ دا ملت خوښ نه دی. قد افترینا علی الله کذبا په تحقیق سره که موږ داسې وکړو نو افترینا علی الله کذبا موږ به جوړ کړو په الله باندې دروغ. ان عدنا فی ملتکم که چرې مونږ را واړي ستاسو ملت ته بعد اذن جان الله منها پس دا غنه چې نجات راکا الله مونږ له دینا. وما يكون لنا وما يجوز لنا جائز ندی مونږ د پاره ان نعود فيها دا چې مونږ عود کو په دې کې الا ان يشاء الله مگر دا چې الله غواړي. ربنا چې غرب زمونږ دی وسع ربنا كل شيء علما احاطه کړی رب زمونږ د هر یو څیز په اعتبار د علم سره. علی اللہ توکلنا پا اللہ بانی توکل زمونگا دی ربنا اے رب زمونگا افتح بیننا و بین قومنا فیصلو کا پمینز زمونگا پمینز دو قوم زمونگا کی بالحق بغلبتنا علیہم بغلبی زمونگا پا غیبان دی وانت خیر الفاتحین او تو بہترین فیصلہ کا ان کے. وقال الملأ الذين كفروا سردارانو اغه چې کافرانو من قومه د قوم داغنه لئن اتبعتم شعيبا کجرتا استابداري وکړه د شعيب عليه السلام انكم اذا لخاسرون
په تاقیق سره تاسو به دغه وخت کې بیا د خساره موندونکو نه شئ. فاخذت هم الرجفتو پس راونیول دی لره زلزلې فاصبحوا فی دارهم جاثمین بس شو دی په کورنو خپلو کې پړمخې پراته. الذین کذبوا شعیب هغه کسان چې تکذیب یې وکړ د شعیب علیه السلام کان لم یغنوا فیها گویا نو آباد کان لم یغنوا فیها گویا چې دو نو آباد دی په دغه مقام کې. الذین کذبوا شعیبا هغه کسان چې تکذیب یې کړو د شعیب علیه السلام کانو هم الخاسرین و دی خساره موندون کی. فتولا عنهم پس مخی واړو د دینه وقال یا قومی وی وی قوم سما لقد ابلغتکم خامخا پتاکیک سرا ابلغتکم رسالات ربی ما در رسول تاسو تا رسالت در رب خپل پیغام در رب خپل و نصحت لکم و ما تاسو تا نصیحتو که بما یفیدو کم آغا نصیحت چکم تاسو لمفیدو. فکیف آسا علا قوم کافرین سنگ افسوسو کم زپ قوم د کافرانو باندی. وما ارسلنا فی قرية من نبی نذر علی گلی منگا پی یو کلی کی یو نبی در الا اخذنا اهلها بالباساء والضراء مگر دا جراونی والمنگا اهل دا غلرا قبل الحلاک دا حلاک دون مخ کی بالباساء پی شدت فقر سر والضراء پی شدت مرس سر او دا دی ربط دا ما قبل سر سده یو سو واقعات الله د پیغمبرانو د هغې د قومونو نمونه واغستل او بیان یې کړل. مخکې اجمالا فرمایي چې مونږه نور پیغمبران مختلف کلو طرف ته ولېږل، مونږه خلق په مالی پریشانو کې مبتلا کړو، بدني کې چې هغې وجاړي او رجوع کی، لیکن څنګه چې نورو قومونو نافرمانی وکړه دغه سی غیم نافرمانی وکړه. نو مخکې تفصیلی واقعات اوس اجمالی دي. الا اخذنا اهلها چې راونیول مونږه اهل د هغې لرا بالباساء والضراء لعلهم يتضرعون د په خایږي چې دی نصیحت خایږي چې دی اجاړي اویریږي یتضرعون فیترکون التکبر چې تزرع عاجزی پکې راشي نو پری بغدی تکبر لرا. ثم بدلنا مکان السیئات الحسنه بیا موږ بدل کړو مکان السیئات په ځای د شدت مرض ای شدت المرض الحسنه ای وسعت والسلامت حتى عفو ترسی حدا پوری حتی عفو چی زیاد شو. وقالو ایده قدم اس آبا انا الضراو پتاکی سر رسید لوزو منگا پلار نکتا زرر وسرراو او راحتو نو آبا انا مس آبا انا الضراو وصبرو علا دینهم ونحنو مثلهم. فاخذنا هم بغتتن پس راونی ولمنگ دی لرنا ساپ و هم لا شعورون او دی نپوی دل بنزول العذاب بنزول دا عذاب سر ولو ان اهل القرا کجر پتا کی سر دا کلو والا آمنو بالتوحید دی ایمان روڑو پا توحید سر واتقو تقوی اختیار کردی وعن الشرک دی شرک نن لفتحنا علیهم برکات خامخا کلو کردی ومنگ پا دی بان برکتون من السمائی ای نازلتم من السمائی چه دا و نازل شو دا اسمان نوال ارض او دزمکینا. ولیکن کذبو لیکن دی تکذیب اکڑو فاخذناهم بما کانو یکسبون پس راونی والدی لرمونگ بالعذاب پا عذاب سرا بما کانو یکسبون پس سبب داغی چس دی کول ای یکذبون الانبیاء افا من اهل القرایا پا من باندیو دی کلو والا ایاتیهم بأسنا دا چراغ لدی سرا عذاب زمنگا بیاتن دشپی وهم نائمون او دی خوب کی پراتو دو. او امن اهل القرایا پا من باندی دی دغ کلو والا ایاتی هم با سنا دا چراغ دی بانی عذاب زمنگا زحن سار پا وقت وهم یلعبون او دی لو بکولی افا منو مکر اللہ آیا دی پا من باندی شو مکر اللہ دا تدبیر دا اللہ نا
فلا یامن مکر اللہ پس پامن کی گنا دا عذاب دا اللہ نا تدبیر دا اللہ نا دا گرفت دا اللہ نا الا القوم فلا یامن مکر اللہ الا القوم الخاسرون مگر قوم خسارہ مندون کی اولم یهد للذین یرثون الارض خکار شوی ندا پاغ خلق باندی یرثون الارض چی وارثان شد زمکی من بعد اهلها من بعد هلاك اهلها پس دا هلاکت داغی دا اهلنا اللو نشاو دا کچری منگا اغارونو اصبناهم بذنوبهم راو بنیسو منگا دیل را و گناهونو دیس را ما قبل سر ربط دا دے چس تفصیلی واقعات دا مجرمانو بیان شو سی جمالی دے تفصیل او دے اجمال نہ بعد اللہ فرمائی چ اس چ کم دزم کے وارث دی اگے دے پارا ہدایت نہ دے شوی دا گنو منو واقعات نہ چ اجمال نہ تفصیلا بیان شوی دی نو فرمائی چ ونطبع على قلوبهم ومن بمهر لگو پزنو نو دیبان فهم لا يسمعون پس دیبا نا اوری ای سماع القبول دا قبلول والا سماع لا اسمعون کی مفسرین اوڑیر باس کڑے دے مختصر غندے بذکر روکو یعنی مطلب دا دے چھے لا اسمعون سماع قبول سماع قبول نا اوری دے سماع دا قبولیت یا سماع انتفاع یا سماع تدبر یا سماع تفهم یا سماع اعتبار دے دے نفی دے سماع نہ دے نفی دے سماع قبولیت تو دے سماع نفی دا سماع نفع قبولیت محض دے سماع نفی نہ دا دا سے قرآن کے دام رازی چی جوندی کافران ناوری اس دے بس مطلب بھی دے مطلب ہم دا دے چی دا سے اور دل چی اگا قبول کی اور پا دے معنی کی دے دا سم من بک من عمیونم ویلے شوی دے یاران چرته په دې خوشاله نشي چې دا زمونږ په حق کې آیات راغی مونږ ورته وایو ورګه سترګې کولاو کې سماع تفهم سماع تدبر سماع اعتبار خوشاله گی ما تلک القرآن قص علیکا دا کلی چې مونږه بیانو پتا باندې من انبا یها التي تدل على المؤاخذه واقعات ددی التي تدل على المؤاخذه چې غد دلالت په مؤاخذه کوي الله مالوسی رحمت الله علیه فرمایي چې دا من انبائها کې من تبعیزیه ده مطلب دا ده چې دې خبرونو نه مونږه بعضی خبرونه بیانو هغه چې غد دلالت کوي په مؤاخذه باندې ولقد جاءت رسل و بتاک سر راغلی و دیل رسولان د دی بل بینات پ معجزات سرا فما كانوا ليؤمنوا پس نو دی چی مان راوړ بما کذبوا من قبل په سبب دا هغه مان نه چی دی تکذیب کړو مخ کې دینه کذالک یتبع الله على قلوب الكافرین عمدارنګ مور لگے الله تعالی په زړونو د کافرانو باندې وما وجدنا لاکثرهم من عهد ندی مندی مونگا دا اکثر دا پارا ساہد و ام وجدنا اکثر هم لفاسقین اگر چی مندی دی مونگا اکثر دا دینا فاسقین دلتا دا ان چی دے ان مخفف من المسقل لے وی اصل کی دے و انہو وجدنا و تاک اکثر مونگا مندی دی اکثر دا دینا فاسقان ایل ناقضون ثم بعثنا من بعدهم موسى ندی ما قبل سر ربط دا دے چه برد باقی انبیاء و واقعات ذکر شو اس نے موسیٰ علیہ السلام دا واقعی تفصیل ذکر کئی پسور و کوگانو پوری مسلسل را روان دے ثم بعثنا من بعدهم موسى بیارا علیگ منگا پس دے دین موسیٰ علیہ السلام بی آیاتنا پایاتنو خبلو سرا
الى فرعون وملئه فرعون او داغ سرداران و طرف تفظلمو بها پس دی ظلمو که ای جحدو بها فانظر کیف کان عاقبت المفسدین پس تنظرو که چسنگ و انجام د فسادیانو یعنی د مشرکانو وقال موسی یا فرعون وی موسی علیہ السلام اے فرعون انی رسول من رب العالمین پتا کی سرز رسولیم د جانب رب العالمین حقیق علی اللہ اقول علی اللہ الا الحق حقیق علی ای لائق علی اللہ اقول علی اللہ اقول جزدا ہونے میں علی اللہ پا اللہ وانی الا الحق ای الا قول الا قول الحق جزا پا اللہ وانی حق قول دا اللہ بارکی ہوئے نو الا الحق الا قول الحق قد جئتكم ببينة من ربكم بتاكيك سرا مارا تکڑے تاسو تاپو واضح دلیل سرا من ربكم دے جانب درب ستاسو نفار سلمعی بنی اسرائیل ولی گما سرا بنی اسرائیل لرا قال ان كنت جئت بآیت وردوے کچری تارا تکڑے پنشانے سرا نفات بیا ان كنت من الصادقین پس را ولا راڑا غنشانی ان كنت من الصادقين كچری تدریشتیا و ان کو نفال قاصاه لاٹی اوردو لفاذا هي صعبان مبين پس اچانک شو غا صعبان حیه عظیمه مبين لوی مارتے جوڑ شو خکارا سمانون زران اتیا گزو فیدا کی صحبان و مبین تفسیر کبیر ابو سعود روح المانی سراج منیر وغیرہ طول تفسیروں کے دل تپدے مقام بانے صحبان مبین لفظ او ببل زیکی دے کہ انہا جانن واللہ مدبرم ولم یعقب لفظ راغلے دے جان نریب مارتویلشی نو صعبان مبین اجدہی طویلی شی او نرے مار خجودہ شی دے نو بظاہر تعرض واقعی کی جواب دا دے چھے دے کس تعرض نشتے تکا تعرض دا پارا وحدت مکان شرط تے وحدت زمان شرط تے کم زی چھے دا جان ذکر رازی اگر دا نبوت ملاوی دو پا وقت کوئی تور دے کہ زمانم مختلف دے مکانم مختلف دے التا دے جانن ذکر دے پا کوئی تور باندے دے صعبان ذکر دے فرعون پا دربار کے دے بل جواب ادا دے جس وقت موسیٰ علیہ السلام لاتی اوغر زولا ناغا وڑو کے مارتے جوڑ شو بیا لویدن و اجدہاتے جوڑا شو نا زمان بدل شو وحدت زمان بگی نشی موندے تو تعارض نشتے درم جواب دا دے چھ وخو اجدہا لیکن دا سرعت رفتار دا وجنتنا وڑو کے مار جوڑ شو پھر تیس لون وڑو کے خکارے دو ونزع یدو فیدائی بیضاو للناظرین اولا سے راوی است دخپل ترخنا پس اچانک اگا پڑکید دلیدن کو دا پارا سپینو قال الملو من قوم فرعون انہا دا لساحر علیم ما قبل سر ربط واضح دے دکا چی اول قصد موسیٰ علیہ السلام ممخکم دا اوی سردارانو دا قوم دا فرعون چی دا خوخا مخا جادوگر کا عالم دے پویا دے یریدو ان یخرجکم دے ارادہ کی دا چھو باسی تاسو در من ارضکم دزمک استاسو نفما ذا تأمرون پس تاسو سوائی استاسو سرائی دا پا مقابلہ ددکی یریدو ان یخرجکم اس دزمک ندی استو مطلب سدے مطلب ادا دے چھ منگا دے جادو پا ذریعہ دے یری دلتنم یستل غواری قالو ارجح نو دیوی ارجح وخور لور کئی واقع ورور ددلر وارسل فی المدائن حاشرین اولی گئی پا خارونو کی راجمک ان کے قاسدین
السحرہ جادوگران را جمع کون کی مدائن دا مدینی جمع دا فمانا دا خار دا فرعون چی کم خار و دا غی نمو منف یا تو کبی کل ساحر علیم را بولی تاسو لٹول جادوگران پویا و جا سحر دا فرعون راغل جادوگران دا فرعون فرعون دا راغل اس مفسرین نے کہ اختلاف کرے دے جدا جادوگران سمرو تو مفسرین نے پدی کہ اختلاف دے بازی وی چدا نہ سوانا نہ سبو تو نے کم تعداد 900 بیان کرے دے نو در نهو سو نواخلی تر دریو لکو پوری تعداد دی در نهو سو نواخلی تر دریو لکو پوری تعداد دی همساگانی او رسائی پا دری سو اوخانو باننی بار کڑی وی دری سو اوخانو باندی دا رسائی او همساگانی دا بار کڑی وی دا سحرتون دا ساحر جمع دا لکا طلبا دا طالب جمع دا او طلبا دا طلیب جمع دا طلیب او طالب فرق دا دی چکم همیشہ حاضر وی غا طلیب دی او کم چې کله یې او کله نیوی غت طالب ویل شي طالب چې وینو دا هر وخت حاضر وي او طالب چړي خی راشي چړي خنی ناراضي نو وجا سحرۃ فرعون او یې جادوگرانو راغلا غا جادوگران فرعون تا قالون وی ورتا چسنگرال نسی وی باطل تا وګور ان لنا لا اجرن پتا کی سر مونږ د پاره وا اجر سوی هدیه بسوی ان کننا نحن الغالبین کچری مونږه غالبین قال نعم وی ها و انکم لمن المقربین او پتا کی سر تاسو ود مقربین نه قالوا یا موسی اما ان تلقیا و موسی علیہ السلام امان تلقیا یا بمنگو غرز یا بتو غرز و امان نکون نحن الملقین یا بمنگو غرزو من با غرزو ان کو نشو اولا قال القو ورتے بو غرزو ایتا سخپل لا ٹیر اسے فلما القو ای حبالهم و عسیهم مفعول محذوف دے دلتا فلما القوا سحروا اعين الناس دایچ کلاخ بل لا ټهر سو غرزول نو جادوی واچو د خلکو پستر گو باندې ابوهم ای خوفونهم خلق یو يرول وجاو بسحر عظیم راتګ یو کو پخکارا پغټ جادو سرا واوحینا الی موسی منگا وحی وکڑا موسیٰ علیہ السلام تا انا لعصاک دا چی اغرزوا لاتیخ پلی لرا لدفع سحرهم دا دا جادو دفع کولو دا پارا فا اذا ہی تلقف ما یافکون پس اغا شوروش خوڑلی شوروکڑ ما یافکون سچی اغی غرزولیو اٹولی ورلو خوڑل فوقع الحق و بطل ما کانو یعملون حق واقیش و باطل شکم عمل چی دی کو فغلبو هنالکا پس غالب کڑی شدی زلیلا و القی السحرت ساجدین پریوتل جادوگران سجدہ کون کی بعد مکث موسیٰ
جادوګران ټول په سجده پریوتل. معلم التنزیل لیکلی دی چې د مجهول صیغه ده القیه، یعنی د رب قدرت دی مجبور کړل چې جادوګر سجده باندې پریوتل. نور مفسرین وایي چې نه، دا صیغه د خود مجهول خو معنی د معروف ورکوي. و القی السحرۃ پریوتل جادوگران سجده کوونکی، او کچری د امام بغوی والا خبره شي نو اغرزول شو جادوگران سجده کوونکی. قالوا آمنا بالعالمین، دی مونږ ایمان راوړل دی پر رب العالمین باندې. د جادوگرانو ایمان سره د فرعون د قوم نشپګ لک کسانو ایمان راړو، شپگ لکه کسانو قتل شو. ګور کمه مقابله دروستو غي وي چې د رښتیا وي. رب موسی و هارون و مونږ ایمان راوړ پر رب د موسی و هارون باندې. قال فرعون امنتم به، وی ورته فرعون تاسو ایمان راړ په د باندې قبل ان اذن لكم، مخې دین چې ما اجازه در کړې و. ان هذا لمکر مکرتموه، پتا کې سرا دا صنع چې دا دا خو یو حیله دا چې تاسو ټولو استعمال کړه فی المدینه په خار کې. قبل الخروج للمیعاد، مخکې دراوته د میعاد د پاره، دا خو تاسو مشر جادوګر تاسو مخکې نه سلا کړې و. لتخرجوا من اهلها، د خلکو تاورول خلک پوه شي چې هو هو. لتخرجوا منها اهلها، د پاره دې چې اوباسي تاسو دې نه اهل دې. فسوف تعلمون، پزر دے چه پویا بشی. خلق و ذہن کی خود سا چولو دا پارا دیری طریقی بھی کرن. بازی بڑیر خس اڑی خو سادہ بھئی کم اقل بچے بھئی ای بورتوی تو پویا نشو دے کیسا کی خود دا سی کیسا دا غریب با اسی با غریب آخوا دے خوش نو سادہی نور خم مخلص بھئی خو سادہی لگ نو داغه ساده والی نه خلک فائدہ ورکی واخلی د دین په نوم به دوکه کی چې فلان کې خو ګرته خبر نه دی، خو ګرته دین ختمول غواړي دا خو ته پوې نه. او کنه یار زم شکی شوی وم، او کنه صورت بچی ته خو شکی شوی وې داسي. سعید ابن جبیر رضی الله عنه فرمایي چې فرعون به دې واقعې نه پس کلم موسی علیه السلام ورېدو نو په فرعون به دستونه ولګېدل. سعید ابن جبیر رضی اللہ عنہ صحابی دے غا فرمائی فرعون چی وکل موسیٰ علیہ السلام علی دو بس بول بے وطل بس یو شر بشا بیاو پکی پتہ نہ لگے دنان سٹاپ سرویس وغو. ان ھذا لمکر مکرتم فی المدینہ، بیاو یو قدم یو آواز و انقلاب انقلاب. ان هذا لمكر مكرتم في المدينه لتخرجوا منها الا فسوف تعلمون، پزر دچ تاسو پوي شي. لو قطع عن ايديكم، پسو پوي شي ما اصابكم مني، چې سب ضرر سيږي تاسو ته زمانہ. لو قطع عن ايديكم، خام خاز وکټ کوم لا سنس تاسو، وارجلكم اخ پي تاسو من خلاف عدل بدل، لا سخ پي بدر نه کټ کوم تاسو مان ته پوس نه کړي. من خلافن، دا من بازو تعلیلیه منلی دی نو مانا بوی چستا سلاسو نخ پی بکٹ کم لأجل الخلاف. نو پدی تفسیر کی بیا دوارا لاسا دوارا خ پی راغ لی لأجل الخلاف، یعنی زمان دا مخالفت تاسو کوئی. ثم لأصلبنكم اجمعين، بیا بخامخا تاسو بسولیکم پا جمع باندے طول بفی جزوع النخلہ. دا سولی باغ زمانہ کی دا سوا چرکا جوری تنو دے لبے سوکے استوا، دا نم بے ور لپا دے کی خود ان پلان دے بے زور ورکو پا دے طریقہ بے وشلو پا میانز فی جزوع النخلہ. فقالوا قالوا انا الى ربنا منقلبون، دی ورلس جواب ورک
بس چې ته داسې وکې نو په تحقیق سره مونږ به خپل رب طرف ته راجعون شو. وما تنقم منا غسنې ته مونږ ته الا مگر ان آمنا په دې خبره چې مونږ ایمان راوړی دی بے آیات ربنا په نشاناتو رب خپل لما جاتنا کله چې راغلل مونږ له ربنا افرغ علینا صبرا اے رب زمونږه واچې په مونږ باندې صبر وتوفنا مسلمین او مړه کې مونږ لره مسلمانان. وقال الملأ من فرعون من قوم فرعون وی سردارانو د قوم د فرعون دا ربنا افرغ علینا صبر ایدی مویت سوره طه شپاره سم سپاره 72 نمبر ایت کې شتا. وقال الملأ من قوم فرعون ما قبل سر ربط سده واقعه د موسی علی السلام را روانه ده بالتفصيل. وقال الملأ من قوم فرعون وی سردارانو د قوم د فرعون ناتذر موسی آیا پریږدی تاسو موسی علیہ السلام لره وقومه قوم دا غلر لیفسدو فی الارض د پاره دی چې دی فسادو کی پزمکه کی وای زره کوا الیہ تک پریږدی تاسو لره استاد خدایانو لره وای زره کا و الیہ تک خازن بیان القران وغیرہ کی دی چې فرعون خپل تصویرونه دی خلکو لور کړو ورته وی زستا سلو ربیم کزه چریم نا نو بیا دی تصویر ته می سجده کوي دا زمانہ نائب غنی رزکه مخک و الہ تکویل دی لیفسدو فی الارض و یزرکا و پریک دی تاسو درا و الہ تکا استاسو خدایانو لرا ندا چی ورپسی و الہ تکویل نو فرعون دزان نه علاوه بل خدای نه مناغه و انا ربکم الاعلى دا خپل تصویرونه ورکړي و غیته الہ وی. قال سنقتل ابناءهم ویزر د چې قتل به کوم زه دي اولاد لره ونستحي نساءهم او ژوندی به پرېږدم لوڼه د دی و انا فوقهم قاهرون او زه به په دی باندې غالب یم. انا فوقهم موږ به په ارض مصر کې فوقهم فی ارض المصر غالبون. قال موسی لقومی موسی علیه السلام قوم خپل ته وی استعینوا بالله واصبروا مدد غواړئ د الله نه او صبر وکئ ان الارض لله تاکیق سره داس مکه دا الله د یورس وا مې شاو وارث جوړی دی چادر جو غاړي مې عبادت خپل بندگانو نه ولا عاقبت للمتقين او جنت چې دغه د متقیانو دی. قالو اوذینا من قبل دی وی بنی اسرائیل وی مونږ لازیت را کړ شو مکه دینه انت تینا مکه د دینه چې تارا تک کړو بقتل الانبیاء ومن بعد ما جیتنا او پس داغینه چې تا مونږ ترا تک وکړ. قال عسى رب قال لهم موسى موسى عليه السلام ورتوی نزدې دې چې رب ستاسو او یوه لیک عدو او کوم دا چې هلاک کی دشمن ستاسو و یستخلفکم فی الارض او تاسو خلیفہ گان جوړ کی پس مکه کی فینظر کیف تعملون پس نظر بو کی چې څنګه عمل کوي تاسو فی الطاعت ام لا الله بو ګوري چې تاسو اطاعت کوي کنه کوي. دا وعده امت محمدی سره سوره نور اتلسمه سپاره کې 55 نمبر آیت کې شوه ده. دا ويستخلفکم فی الارض فینظر کیف تعملون اهل بدعت خلق مغالطه کې واچول فینظر کیف تعملون دلته مغالطه کې چولی چو ګوري دا دیو بندیان وای چې الله حاضر ناظر دی فینظر الله به وګوري کیف تعملون تاسو څنګه عمل کوي ودا وګوري دی وای چې الله حاضر ناظر دی نو ناظر خو هغه وی چې دا سترګې وي نو دا خو الله لدی جسم ثابت دی دا خو مجسمه ونه دی. حضرت شیخ صفدر رحمه الله تبرید النواظر یو کتاب دی هغه کې ډیر جوابات ورکړي یو دام دی چ الله فرمایل و استخلفکم فی الارض فینظر کیف تعملون نو دلتا د نظر نسبت الله طرف ته شوی دی او دا د قران آیت زمونږ دلیل دی ګوري قران کې التم دی فینظر التکم الله فرمایي البتا دا قتل څنګه دی چې څنګه دا غد شان لایق مونږ په دې کې د متقدمینو مسلک دا دی کما یلیق بشانه طالب دا تو پوهه نه بس اعتراض کوي
وو کې بړستنه کې ناتونه وایي چې بیا را پاسې نو بیا وایي اعتراض دی. ټول اعتراضات هم د خوب نه دي، دلایل هم د خوب نه دي. ولقد اخذنا آل فرعون، ما قبل سره ربط دا دی چې هلته هم واقع د موسی علیه السلام و، دلته هم را روانه ده. دینه پس موسی علیه السلام شل کاله فرعونیانو کیو او دعوت به ورکولو، بیا الله نه معجزې ورل ورکړي. سورې بنی اسرائیل 15 سپاره آیت نمبر 101 هغه کې موجود دي. سورې اعراف آیت نمبر 133 دا د لګ مخکې را روان دی. سورې اعراف والا ذکر دا د لګ مخکې 133 آیت کې، ولقد اخذنا آل فرعون، خامخا په تاکیک سره اونی سر منگا آل فرعون لرب سنینا پا قحط سرا لقلت الامطار، بارانم کم کرو قحط من پراوستو، ونقص من الثمرات او پا کم والد میو سر لعلهم یذکرون، خائیگی چه دئی نسیت حاصل کی. فاذا جاتم الحسنتو پسر کل چراغ پا دیبان وساتو قالو لنا هذه، نو دیوی دا زمونگ دا پار دے نستحقها، مونږ دې مستحق یو، دا مونږ د پاره راغله. و ان تصبهم سيئه كثر ورسيږي دې تسبدي بلا يطيروا بموسى ومن معه، نو بیا غبط فالي غني په موسى عليه السلام او داغه په ملګرو باندې چې خبر سره راغله. نو وګورې کنه د تطير لفظي معنی دا مرغه لزول د کفارو دا طریقه و چې کله کور نه بوتل نو کور کې بهونه واغې ته به کاڼي وویشته دی به په ځای ودرېد، نو که هغه مرغۍ به ښي طرف ته والوته نو به نیک فالي ده، که ګس طرف ته به والوته نو به بد فالي ده. نو د دې لازمي معنی د نیک فالی بد فالی ده. نو یطیرو بد فالی به ګڼله په موسی علیه السلام او د هغه په ملګرو باندې. الا انما طائرهم عند الله، خبردار پتا کی سره دی بد فالیدا الله سره دا، ولکن اکثرهم لا يعلمون، لیکن اکثر د دین نه پویږي. وقالوا مهما تاتنا به من آیه، فرعونیان وی هر څومره چې مهما تاتنا به من آیه، هر څومره چې تا نشانه راړې مونږه لتسحرنا بها عن عقولنا، چې ته جادو کې پاغي سره زمونږ په عقلونو باندې. فما نحن لك بمؤمنين، اي برسالتك، نو موږ ایمان راړون کی ستا پر رسالت باندې. فارسلنا عليهم الطوفان، دا نشانه دي، راولېګ موږ په دای باندې طوفان، والجراد ملخانم راولېګل، والقمل اس پګم پراولېګل، والزفاد اچند خانم پراولېګل، والدم وینم راولېګل، آیات مفصلات من الحق والباطل. فاستكبروا عن الايمان بموسى، پس دې تکبر وکړ د ایمان په موسی عليه السلام باندې. ابن منذر دې ابن عباس رضی الله عنه نقل کړی دی چې دا ټول عذابونه وو ورځ به چلیدل، دا هفته پر ورځ به چالو کېدل او په هفته به ختمېدل، بیا به درې هفتې چوټي و. د چندخانو عذاب چې راغی نو بس ارڅ کې به چیندخو وړه به غزل چیندخان اخله کې به نوړی د نکوله چیندخ به تی جوړې ده ورته د سپګو غچراغ نور سوري کې به سپګې ناستې وي دا سی وینه راغله ار سبب وینه وینه وا الله په عذاب اخته کړو. الله دې امت محمدي عذابونو نو ساتي. یو کرونا پر راغله سمره چیږي جوړې دي، اگر چې کرونا حیوله ده اس پتے نہ لگی چې مخ کی سیدھی کې دې سبا بیا اعلان وشي چې لس ورځې بیا لاک ډاون نه کرو نه بیا را دن نه شوی. خو عذاب راغې سمره چغې شوې، دا پاغې الله کم عذابونه راوستي. قرآن کریم کې دو مقام باندې 9 آیات لفظ راغلی دی، یو سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 101 کے، یو سورہ نمل کے.
دغه نه نشانه دادی قاضی بیزاوی حضرت تانوی نور حضرات دا بیانې یو نشانی دا عصا دوی مید بیزا دریم نشانی دا بلبنین دا بسنین قحط سالی سلورم نشانی نقص من الثمرات دا د میوو کمی پنځمه نشانی جراد وم قمل اتم زفادع نهمه دم وینا صاحب جمل وغیرہ وی چې دا سنین او نقص من الثمرات دا یو ده او چې کله دا یو شي نو بیا د یوې کمی پاتې کیږي نو هغې فرمایي چې هغه سوره یونس کې به راځي آیت نمبر 88 ربنا اطمس علی اموالهم نو فاستكبروا پس دیلو یو کړه وکانو قوم مجرمین او دا قوم مجرمانو ولما وقع عليهم الرجز ارکل چ واقع ش په دی باندې عذاب قالوا یا موسی الرجز دا رجز د دانو مرزو کولاو کا ورته ورکړه دا رجز دانو مرزو او یا زره په دی باندې مړشیو او یا زره دا په دی دانو باندې مړشیو او یا زره کسان الله په دا عذاب راولېږي قالو یا موسی نو دی وی چې موسی د پارا د رب خپلنا بما عهد عندك بما عهد عندك من قبول دعوتك كما وعده چې تاسو سره کړی ده لئن كشفت عنا الرجز كچري لري که تاسو موږ نه دا عذاب لنؤمنن لك خامخا موږ به ایمان راړو په تا باندې ولنرسلن معك بني اسرائيل او خامخا وبلیږو موږ تاسو سره بني اسرائيل لرا الى الشام شام طرف ته فلما كشفنا عنهم الرجز فار کله چې لري که موږ دین د عذاب الى اجل هم بالغوه الى اجل هم بالغوه اغه مودي طرف تکم ته جدي رسیدلو اذا هم ينكثون نبي ادي وعد ما طولا فانتقمنا منهم پس مونږ انتقام واغست دینا فاغرقناهم في اليم پس مونږ دې غرق په دریاب کې بحر عميق کې بأنهم كذبوا بآياتنا په سبب د دې چې دوی تکذیب زموږ د آیاتونو کړو وکانو عنها غافلین او د دې نه غافلا واورثنا القوم الذين كانوا او موږ وارثان جوړ کړه هغه قوم لره کانو یستضعفون مشارق الارض چې کمزوري ګڼل کېدل په خارونو د ځمکه کې و مغاربها یعنی په مشرقونو مغرب کې یعنی مصر او شام کې التي باركنا فيه اغه چمږه برکت چولو پاغي کې برکت ولزم کا کما ده معلم التنزيل روح الماني ابن كثير تولو کې ذکر دي چارز مقدسه ده اول ته برکت زکه دي چې ظاهري برکتونه مو باطيني هم ظاهري دا او چې سرسبز علاقه وا يخوا ميوي وي پکې مو به صفاوي باطینی دا او بشمار پیغمبرانو مدفنو پکې د شام علاقه چې برکت والا وا مونږ وې تاسو دا غي مالکان جوړ کړی لیکن فورن نا سلویخ کال بعد د یو شعب نون په زمانه کې امام لیس بن سعد مصری هغه فرمای چې دینه د مصر زمکه مراد ده مصر والی زکه چې هغه سرسبز علاقه ده هلته یوسف علیہ السلام پاتې شوی دی یعقوب علیہ السلام موسی علیہ السلام هارون علیہ السلام دا باطینی برکتونو امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ د دې نقل کولو نه بعد لیکي چې دې کې څه تعارض نشته
خپل وخت باندې د شام وارثان جوړ شو او خپل وخت کې د مصر وارثان جوړ شو. وتمت کلمت ربک الحسنا او تام کړه کلمت رب ستا تام شو کلمت رب ستا الحسنا د نیکه وعده علی بنی اسرائیل بنی اسرائیل باندې بما صبرو په سبب داغي چې صبر کړو بما صبرو کې ما مصدریه ده ای بصبرهم یا موصوله ده بما صبرو ودمرنا ای اهلکنا منگا علاکنا ما کان یسنو فرعون و قومو سچی جوڑو الفرعون و قوم داغ ای من بنای القصور و ما کانو یعرشون و ما کانو یعرشون او آغا چکم چتون جوڑو دل تحقیق مراد ندی دکا چی دا فرعون دا قوم مکانات نو دا دای منصوبی مراد دی دې کورونه نو ما کانو یارشون سی چوچت خوار کړو وجاوزنا پوری باسل مونږه بنی اسرائیل لرا البحر په دریاب یا په قلزم یا په رودی نیل باندې فاتوا علی قوم نو فمروا علی قوم تیر شو دی په یو قوم اغه یې چل کو یاکفون علی اصنام لهم ای مقیمون علی عبادت اصنام لهم ای پراتو پا عبادت دو بوتان اخپلو بانده دا کنعان قوات خوان نات تزروشی نات ورغلی نات ورغلی گر نو قالو یا موسا دا سی اوچی اغی بوتانو تا سجده کول ان دیر دا بوت تا سجده کول ورغلو اے موسیٰ علیہ السلام اجعل لنا الہن منگ لم دا سے خدایان جوڑ کا کنا کمال او مال حلق دی چھ خدایان دی سنگ سان کار دی کالا انکم قوم تجہلون ورتوی پا تاکیق سر تاسو قوم جاہلانی انہا اولائی متبرون داخو علاق شدہ قوم دی ہا اولائی متبرون ما هم فیہ داخو علاقت دی دا دی چھ سکے پراتی دی و باطل ما كانوا يعملون و باطل لكم عمل جدي كي قال غير الله ابغيكم الها ورتي وي ايدا الله نه علاوه ز تلاش كم نور خدایان و هو فضلكم على العالمين غتاسل فضیلت در کړه د عالمینو باندې فی زمانکم په زمانه ستاسو کې و اذن جیناکم و اذن جیناکم من آل فرعون یسومونکم سوء العذاب کله چې موږ نجات درک تاسو له آل فرعون نه چې غیر رسول تاسو ته سوء العذاب بد عذاب علامہ ابو سعود فرمای یسومونکم ای یؤلونکم درکول به تاسو له بد عذابونه علامہ سیوطی وی چې یزلقونکم سکول به په تاسو باندې بد عذاب یقتلون ابناکم قتل والبیزامن استاسو ویستحیون نساکم جوندے بے پری خودی لون استاسو جمہور دے استحیون مجرد مادہ حیات اخلی چستاسو خزے بے حیات جوندے بے پری خودی صاحب کمالین سوئی چھے دی مجرد مادہ حیات بکسر الحا استاسو دو خزو دو شرمگاہونو تالاشی بے اغستا تلاشه مانده ده چه حمل بیکتو چه کم حامله ده کم غیر حامله ده ده سمر ظلم وفی ذالکم بلاو من ربکم عظیم و پدی که خامخا امتحان ده ده جانب دربستا سنه امتحان و عظیم لوی ده وقفو کئیو 15 منٹ انزل لسمنت وقفوك okay.